अकरब साग रहू चुकी रहू चुकी रहू चुकी दायो माशूम मुंग सर वलाड ले द द पजब बाने जे कम दे द अल्लाह नुम ले करे दायो खबर दे ता सो तखकारी द पासा वच द कम तक यम कना द द दे बदमल आले के ला द गदे इजाद दे इजाद दे इले क पासा पासा कशोर मकावे चातवाए मु मांटे राशुको मांटे ओ बीर स्पेशल मार्टी री कनोस मानसे यो बोला यो बोला यो मा पछे राशा मानसे जी जी हम सुना ओ लकदमार दा बहुत राशुको कना फिर से वो लका सेहत डेर ज्यादा खाई संग पासावा असे पासावा असे पासावा कथून को दायो खबर देता सो तखकारी दा पासावा चीज दा कम तक यम कना दा दे बदमल आले केला दा दे इजाद दे इजाद दे दरा ते और वे लिसे कदर आगे न खाले बडून बिजल दरा ते वेर होई बदी वीडियो क्यों आछे पासावा दा अक पासावा दा माते वे लिदे बसो खले कोई पासावा दा गुण क्रेडिट दले जी बई दे तो गोरे क्रेडिट नो दे मैं उरे खले कारी की डेर खले बे कारी की सुख पिके लेकी की कारी की सखड़ी न जे सुख पिके लेकी की अगर आशे बई दे सरख पले चोका पोको के बई दा लेमबान दी वसिम रोगानी और डेर मजेदार लेमबान दी और बले खबरदार छ लेमबान सेहत लखई और जो शापर करावले शापर दिन बजी सब खुरू और मेरा पता से खुश है भाई सेहत तक बिल्कुल लुगी मारे बाबा बिल्कुल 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 लेम्बान जी अच्छे खोल पका तो उखरा ना मरा उखरा تونکو دایو ماشوم سر ولاړل د د پجب باندې کم دی د الله نوم لیکل شوی دی نو مونږ هم د تاسو ته جبر و باسه ځا د چې یو کار د دې ماشوم باندې جب باندې کم دی کتل کو د الله نوم لیکل شوی دی نو تاسو سوچ کړئ دا بسمره خوش قسمت انسان دی ا ډیسیبل دی لګ معمولی ذهنی توازن برابر هم دی ډېر زیات مینه کوي مونږ سره ادمو خپل رالو پوری ډایلا کی ادي کړی دی او اله کوم پاسوا پاسوا تو پاسوا پاسوا اله کا تو اله کا ویو لا ستې واګه اله کا پاسوا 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 अक्रबा गाड़ा पासवा
روټه مو خړلا او اوس چې کم دی اوس روټه پسې خوب نه ځکای لګو واکینګ بو دی بهر ځګی ته وزو دی ځګی چې کم دا خسته خسته زین دی هغه بتا سو توړا نه خو نه کې کنه باغ ته روانې مونږ کې دی چې ته ونی ته اومخه جمع سپد نه ناقلار غون ته کېما نو ګوډه رانی مې کو به مې رانی شې لکا بیا مې تړ شیراز دے دا زمونږ نوی ملګری راغلی دی دا لیک خو پیخی نه پیژنم پتہ نه لګی چې دا څوک دی ڈاکٹر جاوید دے زمونږ ڈاکٹر اظہر دے زمونږ ڈاکٹر صاحب دے اللہ دے ټول عمر د قشان دے لري چاته سم د سړی دوه کار نه دی کړی لري چې ډېر ښه سړی دی زمونږ چې کم دی نور ملګری ناظم صاحب مونږ سره دی زمونږ چې کم دی نور ملګری ټول ملګری ولاړ دی کوشش کوو بهر لګوزو روټه مو مو خړه بده روټه پسې لګوا کم کوي تاسو چې کم دی دی چې اوسو که څه سیندې نه هغه ته خو یو باغ دی هغه ته ورځو به ان شاء الله خپل پروګرام راغونډو ځکه چې مخ وړاندې بمزو نو چاته زه مو سره اوسم شہباز گڑی تا اور ډیر خسته ځای دی ډیر میناناک ځای دی مثلا مشهور دی روزه دستړو ځای شہباز گڑا دا نو بس مونګم ستړي شو رالو بس شہباز گڑا دل ته ځان دما کو راغلیو کتون کو شہباز گڑی ته راغلیو چون کډی رخکل علاقہ دا غریز علاقہ دا ډیر خسته خسته پسونه دی پکې اماټو باغونه دی پکې د مینې نډک خلک دی ډیر د ادب خلک دی او پمون مین خلک دی لکه مطلب دا چې زموږ سره ډیر زیات مینه کوي زموږ ډیر زیات ملګری دی زموږ چې کم دی دا غو خپل راغلی نه نه ورځ د جمعې ورځ مونږ دا غو سره تیر کړه د دې ځکه چې کم خسته خسته زین دی کوشش کو چې هغه مونږ تاسو ته وخایو ولا تاسو د دې لوکیشن بار کې څه ویل لوکیشن ډیر نېچرل لوکیشن دی بالکل بالکل ډیر زبردست نېچرل لوکیشن دی تاسو کتی شه د کیمرې مستر غوانی ټول چې کم دی نېچرل ویو دا ډیر خون کوي کیمرې کې ډیر مزه کوي دا چې کم دی د څه ته ګوري د څه ډیر زیات مزه کوي یو خسته او ډیر خوندور ځای دی ان شاء الله زموږ امید دی چې دلته یو ویډیو هم سازو کو په دې لوکیشن باندې ډیر خوندور ځای دی عثمان کوشش وکړو چې دې ځای کومه بیوټي دا غته ستا کیمرې په سترګه باندې وښایو چرته مزه موږ سره اوسه مزه ساک به دوا کوي زبست را شواله سو بی بی لولم اقرب ساګ رو شو کی او رو دی شو کی عثمان سے ورا شل کیو خانق دا یو قسمه دا اصل کی د دې ساګ سره زمونږ چې کم دی ډیر زیات یو خسته ویډیو راغلی و نو چې اوس په خپل ځای اکثر ساګ وینم نو ماته خپل ډایلاګ یا چی اقرب ساګ رو شو کی او اقرب دنیا رو شو کی خدای کو بی بی لو لزان نه وړي کنه نو ټیپر چرته وینم نو بدا ډایلاګ ډیر زیات مشهور شوی دی اوس خلک आवाज کوي اقرب ټیپر رو شو کی
نالا کبادی سیزن بدا ٹھیپر وی بادی سیزن بدا ٹھیپر نی تا سو بغیر سیزن ہم ٹھیپر را شو کوی دا خدای تعالی اقربانو ندا ساگ پمنگ دیر زیاد خواگ لگی زک چی اقرب اقرب ساگ رو شو کئی ا رو شو کئی رو شو کئی شہباز گڑے دخل ملگر خوال راغلی یو ناظم صاحب دی وسیم دی ڈاکٹر دی روغانی صاحب دی جاوید دی بل چی کم دی زمون دی خوب ملگری اچکسے صاحب دی زمون سرا زمون دیر مور ملگری دا سی ولار دی بائی نیم دیر زیاد دیو یو نم نشم اگستے دیر زیاد تمیل مستی ہے زمون گو گا ننے رس چی دا عثمان صاحب دیر زیاد دا چون یو خول رزوا دبی سرا گپ شپ لگے دو ڈیرا جاتا مزے اکڑا دی کہ خلق سر ملا شو یا کنن ددی جے کہ خلق اوم د مین نا ڈک خلق دی زمو سر ڈیرا بیترے غمی نہ گئی اور اٹھے مو پڑا گپ شپ مو لگا ولی دتو شی کم علاقہ وا اگے کہ اوگر جو یا کنن سیما خولی سیما لا علاقہ چ کم دی ڈیرا جاتا پندور دا انشاءاللہ امید مو شجر دی شو تو عمر شو اخر کہ عثمان صاحب دے طول ملگرو چ سمر ملگری ولاڑ لے اسپیشلی تھینکس ٹو جاوید خاشمی دا وی بتوبان چ کم دی دا پروگرام را جوړ شو ټول ملګرو چې کوم دې دغه شازلمو یو ډېر ښایسته پروګرام را جوړ کړو یو ښایسته غونډه جوړه کړه ډېر زیاته مزه دې مونږ مو واغسته عثمان صاحب اخره کې با اجازه غواړو امید دې ورکې یار ته خو دې تعالی اقربانو زمونږ دا چینل چې کوم دې د عثمان صاحب چینل دې زمونږ د ټول ټیم چینل دې منګل افیشل او عدنان صدیقي افیشل دا ضرور سبسکرایب کې دا سبسکرایب کې دې سره به کوم نوې ویډیو راځي اجازت پالو ہر چرت چیے خاد سے آباد سے منگ پخبر دعاگانوں کی یاد ساتے اللہ مسپارم وسلام